وزیر اعظم عمران خان بنن پیښور ته د پیښور نه د کورم ضلع په دورځي وزیر اعظم بزلا کورم کې عوامي اجتماع او پلا ان آرډر مهم اجلاس صدارت هم کوي. وزیر اعظم عمران خان با گورنر شاه فرمان وزیر اعلی او صوبائی کابینه غړو سره ملاقات کوي. وزیر اعظم عمران خان کورم دوري لپاره په لویه پیمانه تیارې مکمل کړې شوې. وزیر اعظم عمران خان د ډېرې مودې پس د کورم دوره کوي. د سیمې خلکو د وزیر اعظم عمران خان دورې په انتظار. د وزیر اعلی محمود خان په هدایت صوبائی وزیر مواصلات او تعمیرات اکبر ایوب د شمالي وزیرستان دوره کړې. د عمران خان ویژن مطابق په قبایلي ضلعو کې ترقی نوره هم تیزیږي. د خلکو محرومیانې به ختمیږي او د ملک نورو برخو په شان به قبایلي سیمې هم ترقی په لور روانو. د صوبائی وزیر اکبر ایوب وینا وایي د قبایلي ضلعو انضمام بغیر څه رکاوټ نه روان دی. وزیر اعظم عمران خان د آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوا سره ملاقات کړی. ملاقات کې د ملکی سلامتیا په چارو خبرې تر شوې. آرمی چیف وزیر اعظم ته د بلوچستان په موجوده حالات او تر هغه غره پیښو په اړه بریفینګ ورکړی. وزیر اعظم او آرمی چیف په راتلونکي لایحه عمل هم د خیالونو تبادله کړې. भारत मकबूजा कश्मीर के तरह गरी कई भारत का हर सुमराहम द दुनिया ताकतवर मल जोड़ शी बोले द कश्मीरी उलस आजाद है जदोजहद पजोर नशे गले कवले द हुरियत रहनुमा यासीन मलिक कोरमादानी मशाल मलिक वैना वयागवी बकवल जदोजहद आजाद है लपारा जारी साथी د خزانه وفاقي وزیر اسد عمر لخوا د خزانه وزارت عہده پریښودو فیصله. کابینه کې بدلون په اړه د وزیر اعظم خواهش ده چې زه د خزانه وزارت په ځای د پټرولیم وزارت عہده سنبال کړم. د اسد عمر ټویټ پیغام اسد عمر وایي چې وزیر اعظم عمران خان مې اعتماد کې اغسته او زه به نور د کابینې برخه نه جوړېږم. زما یقین دی چې عمران خان د پاکستان لپاره یو امید دی او انشاءالله نوی پاکستان به جوړوي. اسد عمر مشکل حالاتو کې د ملک خزانه سنبالی کړي. اسد عمر د ملک معیشت لپاره چکم کار کړي دا به تل یاد ساتل شي. د خارجه چارو وزیر شاه محمود قریشی میډیا سره خبرې وایي چې موږ کله اقتدار کې راغلي نو پخوانی حکومت د ملک خزانه په دواړو لاسو لوټلې وه. لومبه ورځې مو ویلي وو چې د پاکستان معیشت د انا ضد او تکبر په ضد کې دی. عمران خان د ضد انا او تکبر پرېښودو سره معیشت ته پاملرنه وکړي. د مسلم لیگ نون صدر شهباز شریف وینا وایي که نور وخت ضایع کړو نو ملک له نورو معاشي ستونزو سره مخ کېدی شي. اسد عمر وزارت پریښودو مطلب د عمران خان معاشي پالیسۍ ناکامه شوي. اصلي مسله د خزانه وزیر اسد عمر نه بلکې وزیر اعظم پخپله دی. د مسلم لیگ نون ترجمانی مریم اورنګزیب وینا د پاکستان پیپلز پارټي چیرمن بلاول بھٹو زرداری وای سلیکټډ وزیر اعظم خو نه معیشت چلولی شي او نه خارجه امور. د اسد عمر استعفا د حکومت ناکامي ده. ملک ته حکومتي فیصلو سره نقصان کیږي. د پاکستان پیپلز پارټي رهنما قمر زمان کایرا وینا وایي په اسد عمر د وزارت پریښودو پریشر د مخکې نه و. ایف بی آر لخوا ملک زیات ټیکس ورکوونکو ته اعزازي کارت جاری کولو فیصله. پاکستان کې سالانه 1 کروڑ ټیکس ادا کوونکو ته به ګولډ کارډ او 500 لک روپۍ ټیکس ورکوونکو ته به سلور کارډ جاری کیږي. د ایف بی آر چارواکو وینا وایي ایف بی آر وزارتونو ته دغه کارډ جاری کولو لپاره خط لیکلی.
روان کال دوران غیر ملکی سرمایہ کاری کے 25% کمیش ہوئے مجموعی غیر ملکی سرمایہ کاری تیر مالی کال نا سلور اربا کروڑ ڈالر کم ادا دا سٹیٹ بینک لخوا بیان جاری دا امریکی خار نیو یارک کے سالانہ انٹرنیشنل آٹو شو میلا را جوڑا شوے میلا کے دا مختلف ملکونو گاڑی تیار اولو کمپنیاں نے شرکت کی میلا کے جدید الیکٹرک گاڑی دا توجہ مرکز جوڑ شوی حیات آباد سپورٹس کمپلیکس پہ خبر کے دا سپرنگ سپورٹس گالا پنم دلوبو مختلف مقابلے شوی مقابلوں کے گنش میر کے زوانانو گڈن کڑے مقابلوں کے سکواش بیڈمنٹن پشمول نوری مختلف لوگ شامل ہوئے دا پی سی بی گورننگ بورڈ غڑے نومان بٹ معطل پنومان بٹ حساس دستاویزات میڈیا سرا شیئر کولو الزامو نومان بٹ دا پی سی بی قوانین مطابق دا پریس کانفرنس اہل نہ دے دا پاکستان کرکٹ بورڈ ترجمان وینا